زده کوونکو یو ځل بیا هم ښه راغلاست. بخت الله بهار یم او حاضر شوی یم تر څو تاسو د خطاطۍ په برخه کې یو نوی لوست در وړاندې کړم. موږ د خطاطۍ په برخه کې د نستعلیق خط پیل کړی دی، غواړو تر څو د نستعلیق خط زده کړو. څنګه کولی شو چې د نستعلیق په خط کې موږ یوه لیکنه وکړو؟ د نستعلیق په خط کې موږ د ب مرکب پای ته رسولی و، له هغه وروسته مو د ه مرکب پیل کړی دی. نن د ه د مرکب وروستني توري هم لولو. د دې لوست سره به د ه مرکب هم ختم شي. د ح توری نن له لام، د ح توری نن د میم، نون، واو، ه او ی سره ګډوو. څنګه کولی شو چې د ح توری له لام سره، له میم سره، له نون سره، له واو سره، له ه سره او له ی سره ګډ کړو؟ زمون موضوع د دغه تورو په اړوند دی. هیله لرم چې زمون د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ تر څو زمون له لوري هر نوې اپلوډ شوې ویډیو تر تاسو په خپل وخت ورسیږي، او تاسو به وکولی شئ تر څو زمون درسونه په ښه توګه تعقیب کړئ. راځو خپل واسطه. د ح توری له میم توری سره ګډوو. په پای کې نری لیکلی کیږي. راځو د ح توری له نون توری سره ګډوو. د هر مرکب وروستنی توری پوره لیکلی کیږي. د ه توری له واو توری سره ګډوو. د ه توری د ه له توری سره ګډوو. او همداشان د ح توری د ی له توري سره په دې ډول ګډوو. همدا توري یو ځل بیا درته لیکم تر څو تاسې ښه ورباندې پوه شئ. راځو د ه توری له نون توري سره ګډوو. د ه توری د واو له توري سره ګډوو. د ه توری له ه توري سره، او همداشان د ه توری له ی توري سره په دې ډول ګډوو. هیله من یم چې زمونږ لوست، نننی لوست به مو خوښ شوی وي. ډېر کار ورباندې وکړئ او ډېر څه ورڅخه زده کړئ. تربیه هی چاره د الله په امان.